وإما كيفية إدراكية كما هو المشهور ومن لوائح الإدراك كما هو رأي المحققين فكون إجماليا وتفصيليا ليس إلا باعتبار إجمالية المتعلق والتفصيلية. اصل کې مسله دا اصله چې تصدیق چونکې ځان دا حکم به معنی لزان ظاهر ده سباق سره موافق سیاق سره موافق دا خبره ظاهر اصله الظاهر ان المراد من الحكم التصديق واللزان او چې ځان معنا واخیستله ظاهر وا نو مترجم وایي چې دا غیر ظاهر ده ولې ځکه د دغه اذعان حکم اجمالی تفسیر تا کړه په انکشاف الاحتیاط سره نو اذعان خو علم ده چې دا کیفیت لایقه بعد صورت ته پزین کې د حالت ادراکی او قسم ده نور ده دا خو علم ده انکشاف دا خو امر ادباری اثر العلم ده نو لازم څه تفسیر دی علم په اثر العلم لازم څه حمل دی اثر په مؤثر ځکه حکم اذعان ده خو مؤثر ده انکشاف اثر ده تعریف ته مؤثر بلا اثر حمل د اثر په مؤثر ځکه تعریف ده کنه حمل ده دا باطل نو اخذ دي ځان ته ظاهر ول دا باطل جواب دا دی چې نه سره انکشاف په معنا د مبدل انکشاف سره ده کنه نو مبدل انکشاف هم علم ده لکه چې ځان علم ده نو حکم اجمالی ځان څه دا علم هو مبدل انکشاف نسبت بین الامرين دا علم تفسیر د علم بالعلم حمل دی علم حصولی په علم حصولی دواړه علم حصولی دي په قضیه باندې علم دا علم حصولی وي به حملم ټیک څه سوال دا چې بیا خو ظاهر نه څه تعویل دی وکړه چې انکشاف نه د مبدل انکشاف هغه بیا خو د تعویل وکړه یا دا چیرته ظاهر ده جواب دا چې دا تعویل کلا تعویل ده کدا مجاز متعارف ده ځکه عام حکما مناطق انکشاف ذکر کوي مراد ته مبدل انکشافي علی سبیل التبادر متبادر طریقې سره انکشاف نه مبدل انکشاف اخلي نو دې کې هیڅ قسم مجاز نسته بلکې دا کله حقیقت ده دا تعویل نه بلکې دا ظاهر ده بهرحال حکم اجمالی ځان اجمالی تعریف چې څه مبدا انکشاف په نسبت بین الامرين دا مبدا د انکشاف ته نسبت ته مبتدا خبر مند کې دا ځان اجمالی دغه شایله چې تعلق قضیه سره ده او سره مکشوفه ده او قضیه کې به نسبت سره ډیر تعلق ته الی اخره او سوال پیدا شي چې شدا د ظاهر ک بیا ځوان غیر ظاهر ده وی ولې وی ځکه ایزان چې د حکم اجمالی دا خو ګوره صفت لاحقه بعد صورت ته چې تا ځین ته صورت راځي بیا قیام ته صورت لاځي د قضیه بیا وریسته یو کیفیت پیدا شي نو وجود سره بار نه یو شای نه راغلی هغه صورت فی القیام نه بعد یو کیفیت ته باور پزړه او په دماغ یا په ذهن کې پیدا شي نو هغه کیفیت قدر ده لاحق بعد صورت ته علم نه ده څوک وایي چې علم نه ده وی محققین وایي چې علم نه ده ځکه محققین ور اعداد چې علم عبارت ته صورت فی القیام نه فإن من حيث الحصول في ذهن معلوم ومن حيث القيام بعلم سلم کې تعویل دي صورت په من حیث کې معلوم ده قیام کې علم ده نو محققین وایي چې علم عبارت ته صورت فی القیام نه نو ایزان خو صورت نه ده صورت خو بار نه ماخوذي ایزان خو الته یو کیفیت پیدا شي په دماغو کې خدای پاک باور تاته درک لہذا ایزان له سره علم نسه چې علم نسه نو تعریف ته حکم اجمالی چې ایزان اجمالی ده په مبدل انکشاف سره بیا غلط ځکه مبدل انکشاف خو علم ده اخو صورت فی القیام ته وایي ایزان غیر صورت سے کیفیت لاحقه سے نو لازم سے تفسیر ده غیر علم بالعلم لازم سے حمل دی علم په غیر علم و طالبات علم ته جواب کوي دی وایي چې لکه مبدل انکشاف سره تعریف ما قاعده دا علم ده دا سی اذعان چې دا علم ده دی وجنا چې مشهورین اور اعداد د مصنف را اعداد چې علم عبارت ته حالت ادراکی انجلاینا یعنی صورت فی القیام شرط العلم ده علم نه ده یعنی قضیه من حیثیت راځي دا خو خامخا کې معلوم براوله دی به قیام ته خامخا جدا صورت چې قیام ته نه تل نور نه پیدا کړي چې کله صورت قیام ته لاړه نو دا سبب د احداث النور سے اوس ریسته یو نور پیدا سه کیفیت یو کیفیت حالت ادراکی وای هغه کی ځانم پروسته هم یو کیفیت لہذا رائے د مشهورین مصنف دادا چې علم صورت نه ده
بلکې علم صورت نه بعد پیدا کیږي حالت ادراکی چا یو کیفیت ته چې اذعان دغه فرد ده نو علم حالت ادراکی ده اذعان علم څه لکه مبدل انکشاف علم ده اذعان علم ده دا رائے د مشهورینو ده او دا رائے د ماتین ده کلام په مذهب د مشهورینو مبني ده ځکه عبارت کې شارع مقدم کوي کلام په مذهب د مصنف باندې مبني ده نو حمل العلم على العلم سے التفسیر د علم بالعلم سے څنګه وایي اشاره و اما کیفیت ادراکیت دا اذعان څه ده اما فرد من الكيف بمعنى العلم کیف جنس تا علم بیان نوع ده کیفیت خبره خارج کی او نفس کی وی خارج کې سواد د بیاض د رڼا د تیر ده نفس کې هم کیفیتي حزن دا سرور دا علم دا ټول کیفیت نو اما کیفیت دا اذعان چې دا فرد دی جنس الکیف ده کم جنس الکیف نه فرد ده ادراکیت چې علم والی واخلي یعنی کیف به معنی علم چې حالت ادراکی ده هغه نه ده فرد ده نو فرد علم خو علم نو اذعان علم سه دا چوکای کمال مشهور دا مشهورینو رائے ده او دا رائے د ماتین ده او دا تحقیق ده حق بالاعتبار ده او من لواحق الادراک یا دا اذعان لاحق العلم ده بنا پر رائے د محققینو ځکه محققینو رائے ده چې علم صورت نه عبارت ده او صورت نه بعد پورته اذعان پیدا کیږي نو اذعان لاحق العلم سره نه چې علم سره خدا رائے د محققینو ده خو په دې مقام کې غیر تحقیقي دي ځکه علم حالت ادراکی ته ویل پکار دي نه صورت ته ولې ځکه صورت چې دا نور بالجعل ده حالت ادراکی خو نور اصلي ده حالت ادراکی خو نور بذاتی ده چې صورت نه بعد په قیام کې پیدا شي صورت خو نور بالجعل ده ته به نور کیا څنګه باري به ماده صفا کې به دماغ ته راشي به دماغ کې بیا وارث زینی ور سره لګیدلی به او نه صفا کې بیا قیام ته راشي او صفا نو دا نور بالجعل ده حالت ادراکی نور اصلي ده نور اصلي ته علم ول پکا دي نه چې صورت ته علم ول پکا دي البته صورت شرط علم ده یو وجه دومره وجه ده چې علم حالت ادراکی ده نو صورت ته ولې ځکه صورتونه خو ډیر دي بشمیره صورتونه دي نو هر صورت د خپل معلوم کشف خبر راولي لکه صورت ته زید به زید کشف راولي خو مطلق انکشاف پر وجود پاله من نفس الامر کې ذکر استا چې افراد په نفس الامر کې تا انکشاف ما انکشاف دین انکشاف دا ټول کائنات کې هر شي انکشاف دې پر وجود ستا خو مطلق انکشاف پر وجود ستا ځکه چې افراد پر وجود خو نه پر وجود نو معلومه شي دا نوع د انکشاف څه ده دې پر وجود ستا اوس خاص انکشافات اتا ما د بل دا خو په صورت سره مکشوف شي تا صورت سره په قیام کې ما صورت سره خدا نوع د انکشاف په چا مکشوف ده دا په هر صورت مکشوف ده بیا خو لازم څه تورد دی له غیر متناهی او په معلول واحده کدا په بعضو صورتونو مکشوف ده بیا خو ترجیح بلا مرجع کنه دا په مجموع صور مکشوف ده چې دا ټول صور په پړی وتره دا یو علم جوړ کړه دا مطلق انکشاف چې نوع ده چې د خاص انکشافات پر نوع ده دا ور پر دې پر مبدل انکشاف سي نو لازم څه کون دی علم امر اعتباری دا خو علم اعتباری شته چې ټول صورتونه د جمع کړ په پړی لري وتړل دنه یو علم جوړ سي دا اعتباریات ځکه صورتونه خو یو بل ته محتاج نه دي نو امر اعتباری سي اکه صورتونه منځ کې یو قدر مشترک ذاتی دا صورتونه د جهان صورتونه دي د کې یو قدر مشترک جنس وای ذاتی هغه علم وای نو ټیک ته آیو د انکشاف مطلق چې دا نوع الانکشاف دا یو ده نو توارد موارد خو نه لازمي دي ان ترجیح بلا مراجعه لازمي دي خو مقولات اجناس علی نسله ځکه صورتونه منځ کې جنس رباسل دا خو د مقولات صورتونه دي د کاف د کم د متا د دنیا مقولات دي دغه صورتونه منځ کې تا قدر مشترک رو بسله نو مقولات اجناس علی نسله او طالبات اکه صور منځ کې مشترک عارضی رباسل لکه ماشی یو عارضی عام پکې مشترک واسي صورتونه منځ کې هغه عارضی عام چې ټول صورتونه تعلیز ده دا علم وايي مطلق انکشاف پر نه بیان توارث ته ترجیح بلا مرجع خو عارض العلم سره علم خو تاسو صورت ته ویلو اوس یو امر عارضی رااله ماشی ونه یو شای
هغه دې صورتونو ته عارض عادي علم که نو لازم سه عارض العلم علم دا خلف ته خلف باطل چې مقولات اجناس علی نسی دا باطل توارد دلالو مستقللو باطل ترجیح بلا مراجع باطل نو صورت علم باطل معلومه چې علم حالت ادراکی ده اوس حالت ادراکی باره کې موږ وایو چې تا انکشاف ما انکشاف د دنیا کې هر ذری انکشاف دا په خاص حالت ادراکی ده ٹھیک سه مزه ما صورت تا زین ته درنه قیام تلل کیا نه بعد یو خاص حالت ادراکی پیدا خاص حالت ادراکی سره زم مکشوف دا هر شی وای نو خاص معلومات په خاص حالت ادراکی او مکشوف مطلق انکشاف خو هم ستا چې خاص انکشافات په دنیا کې ګرځي خو کلی خو بخامخای دا کلی انکشاف دا په چا ده دا په مطلق حالت ادراکی ده چې دا خاص حالت ادراکی او پر جنستا نه داستا چې مقولات اجناس علی نه دا خبر استا چې عارض العلم سره نه توارث نه ترجیح بلا مرجع هیڅ شای نستا مطلق حالت ادراکی چې جنس ته خاص حالت ادراکی و ده چې د پر وجود ستا چې جزئیات پر وجود خو جنس پر وجود دا جنس حالت ادراکی دا مبدد انکشاف تا مطلق انکشاف پر نه توارد رااله نه ترجیح بلا مرجع رااله نه مقولات اجناس علی او خلاف رااله نه عارض العلم سره بلکې حالت ادراکی علم سره دیو جنا معلومه چې حالت ادراکی علم دا لکه دا مشهورین مصنف وای اذان دغه فرد ده نو مبدل انکشاف علم اذان علم حمل العلم على العلم ده تفسير العلم بالعلم ده الصورت علم ویل لکه دا رائے د محققینو دا غیر تحقیقی ده ځکه صورت نور بالجعل ده یو دا خو ته نور کیا حالت ادراکی خو نور اصلي ده بل صورت علم کې دا نه سي ځکه چې دا نقصانات تاولي ده چې یا ترجیح بلا مرجع یا توارد دلالو مستقله او یا مقولات اجناس علی نه ګرځي یا عارض العلم ګرځي دیو جنا حالت ادراکی علم سره او اما کیفیت ادراکیت دا ایزان یا فرد کیف تا اما کیفیت کیف والله فرد جنس الکیف تا کم جنس الکیف ادراکیت چې متنوع ده په نوع العلم غینه فرد ده کما هو المشهور چې حالت ادراکی ده لکه دا رائے د مشهورین او مصنف ته دا په خپل کیفیت ادراکی نه فرد ده علم سره او من لوائق الادراک یا لاحق العلم ده لاحق الصورت ده چې صورت علم کې کما وراء المحققین لکه دا محققین رائے ده چې دلته دو غیر تحقیقی دي چې محققین رائے سره چې صورت علم وایي بیا تاسو سوال وارد ده چې لکه صورت علم د ځان خو علم نه ده تفسیر دي ځان په مبدل انکشاف تفسیر د غیر علم بالعلم سره خو محققین په دې ځای کې غیر تحقیقی دي صورت علم نه ده حالت ادراکی علم دا غیر نه ده فرد ده او سوال ده چې ټیک سوا ایزان معنی دی واخسته حمل ټیک تعریف تی ایزان په مبدل انکشاف سره صحیح سه لیکن دا خبره مشکو چې ایزان بیا ظاهر نه ده وی ولې وای ځکه ایزان خو تا تقسیم کړی د اجمالی تفصیلی ته اجمال خو تقاضا دي تعدد کوي ایزان هو صفت بسيط ده دا یو کیف ده تفصیل تقاضا دي تعدد کوي او ایزان خو یو کیفیت بسيط ده نو تقسیم دي ایزان اجمالی تفصیلی ته باطل سه تقسیم د غیر اهلی سه ایزان کې اهلیت ته د اجمال تفصیل ځکه اجمال کې کثرت تفصیل کې کثرت دا جواب کوي دا وایي دا تقسیم دي ځان اجمالی تفصیل ده دا له وجې د متعلق نه ده کنه متعلق کې چوک ته قضیه ده نو قضیه مجمله ده کله مجمل قبل التفصیل کله مجمل بعد التفصیل نو هغه مجمل قبل التفصیل سره چې متعلقي ایزان دا ته مو ایزان اجمالی وایي یعنی دا داسې ایزان ده چې مجمل قضیه ته منسوب ده چې کوم ایزان متعلق مجمل بعد التفصیل پورې دغه ځان ته مستفصیلی وایي ځکه دا متعلق ته مجمل بعد التفصیل پورې مجمل تفصیل ته منسوب دي منسوب ایزان تفصیلی ته ایزان ته اجمالی تفصیلی ویل دا تقسیم لوجه دی متعلق نه ده نو دا تسمیه به اعتبار المتعلق ده دا تقسیم په اعتبار د متعلق سره ده تسمیه په اعتبار د متعلق سره ده بس دا صحیح ده ټیک ته دا یو مجاز څه خدا خو تقسیم کې مجاز ده تقسیم مبنا خو وضاحت نه نو دی ځان ظهور ته نقصان نه ورکي چې ما ویلو چې ظاهري ځان ده چې کوم شی ظهور ته نقصان ورکي هغه شی ورکي چې وضاحت پرې وضاحت پر تعریفات نه چې تقسیمات نو که تقسیم کې زه تعویل وکړه دا د ځان ظهور ته نقصان نه ورکي فكون اجماليا وتفصيليا
کدل دي ځان اجمالی تفصیلی ليس الا باعتبار اجمالیت المتعلق ځان مگر لوجه دي اعتباریت اجمالیت متعلق نه ده او تفصیلیتی تفصیلیت متعلق نه ده متعلق چوک ته مجمل قضیه او مجمل قبل التفصیل دا مجمل اصله مجمل بعد التفصیل دې ته مستفصیلی وای دا څه لکه اوس سره دي ليس الا باعتبار اجمالیت المتعلق ځان مگر لوجه دي اعتباریت اجمالیت متعلق نه ده او تفصیلیت متعلق نه ده اوس دغه د سوال کې لکه متعلق په نسبت د مصنف نسبت تام خبرې ده لکه مخکې تصورات کې وای ان کان اعتقادا لنسبت فتصديق وحكم نو متعلق هم په نسبت مصنف نسبت خبرې ده تصورات په دې ناطق دي نو نسبت خو بیا بسيط ده نو لکه اذعان بسيط ده تقسیم اجمالی تفصیلی ته نه ده ټیک یہ متعلق له وجه د تقسیم نه ده ټیک اجمالی تفصیلی ده لکه متعلق نسبت بسيط ده نسبت بسيط کې خو بیا اجمال تفصیل جایز نه دي ځکه اجمال تفصیل تقاضا تعدد کوي دی وای و متعلقه عند المصنف ذ تقسیم کو اذعان کې اجمالی تفصیلی ته متعلق له وجه خو مطلق متعلق نه یادو هغه متعلق یادون چې مصنف مذهب ده او سوال دا چې مصنف مذهب په نسبت تکنه ان کان اعتقادا لنسبتین ویلو دا وای نه خو کلام په مشهور کلام مذهب باندې مبني کړی ده دا د مذهب نه ده چې نسبت د مذهب ده ومتعلق عند المصنف اما الصوره الواحده یہ مصنف مذهب دا چې متعلق التذیق قضیه مجمله ده اوس مجمل قبل التفصیل مجمل بعد التفصیل دا یو ټکاسته پکې نور مجمله قضیه ده مجمله قضیه چې تفصیل نه مخکې دا په اجمال ولاړه ده لکه تفصیل نه مخکې ده کنه دا په اجمال باندې ولاړه ده نو دغه ځان ته اجمالی وایي او مجمل بعد التفصیل چې تفصیل نه بعد اجمال راغلی اول تفصیل جوړ سلای بیا ورکه بیا اجمال پکې راولي دغه ځان ته مستفصیلی وایي ټیک ته د تعلق مجمل قضیه سره ده خو مجمل خو تفصیل له وجه پیدا سلی و اصل خو تفصیل منسوب دی منسوبي نو دغه ځان ته به مستفصیلی وایو ومتعلق عند المصنف متعلق پنځ د مصنف اما صورت الواحده المجمله یا صورت واحده مجمله ده چې ته اجمال قبل التفصیل وایي یا صور کثیره دي چې اول کثرت پکې تفصیلی بیا ملحوظ کې په لحاظ وحدانی دی کو بیا